ټول مرګور ته سلامونه، امید لرم چې روډو ټیک ټاک پي بي. تقریبا د شپې یو بجه ده، د پاکستان ټایم ده، د سعودي چې کوم 11 بجې دي. یو وخت مونږ د پیغام د شریکو مزه کوي، خو چالم نه وځي. ټول د ښان خلک ناس ته به خاص کړ چې کوم نه پیټي ول سمره ورکران دي، پیټي ول سمره کارکونان دي، پیټي ول سمره امینم پیر زما د ویډیو چې کوم نه سمره کېدې شي. لازمي شرکه به اکسان سمره چې مرا خاصره مینا ساتي. ډیر اهم مونږ پیغام ده، ډیر زیاتو خو لازمي شرکې مرګور ته پته. تقریبا د الیکشن زمنګ رزلټ اکثر چې کوم دی د شپې 12 بجو پوری، د 12 زیات نه زیات چې کوم دی 2 بجې پوری. او د ست پتر چې بیگانه شپم 13 شولا، نن نه ورځم 13 شولا، نن بیا در شپه چې کوم دی در یو 2 بجې شولې. او تقریبا بیا ما هغه شانته کې د پاکستان هغه د اوټونو کومه ګینتی دا کومه شماره ده، هغه چې کوم د زمنګ په دوه شپو یو ورځ کې چې کوم دی مکمل نه کړی شولو. نو به تاسو ته خپتر چې به پراډ روان دي، دوکر روان دي، ویښ شي چې کوم دی کمې مې نه ام پی چې کمې به خبر خپل ځای کې بالکل ودرېږي. حق لک خپل حق پوجته سره چې تاسو حق چې کمې ترانه داخله واپس چین کې داخله چې کمې نه واپس وړي. وسومره کې دې ویډیو لازمي شرکې به دنه نه اخم پیغام ځکه چې تقریبا په دوه شپو کې زمنګ ګینتی نه کیږي. اخر ولې سم مسئله ده بیا په دې کې چې کوم دی دوی ته خپل چاړه خر چې به زمنګ فلم ګډ ور دي. زه په دې خبر چې کوم دی ډېر زیات خوشاله ما، ډېر زیات په دې خبر خوشاله کوم چې به د خلکو دغه چې وخت چې به موږ تاسو رکی ګبل وي، تاسو رکی ګبل د تاسو رکی او په حال چې کوم دی موږ ګورو یاره موږ چې کوم دی پلان کې به غوڼو ټنو کې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی سمره ورکران او سمره چې کوم دی کسانو مخکې به کېدل. او چې کوم دی ټیم سمره سیوا کیږي درې تقریبا د بلش په ټیم را ورسېدو د ګینتیغه روټر چې کوم دی د پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی سمره سټونو دی حق تر ازي اخر وجه سره و د دې د معلومات کول غواړي چې اخر دا ولې وجه سره دا ولې سکه نو به اړیو کس چې کوم که مینه ده کمپیر زما د پیټي اغه ځوانان به یو درګې سره چې زمونږ دغه سټونه داخله چې کوم نه پر نش پکې په یو غنټه دوه کې چې کوم دی لاړ یو سیرانه زګه چې خان صاحب ان شاء الله سبا یا پرس کا خري ام دغه پیغام جاری کړي. اغه به چې کوم دی وي کم کم سټونه چاغسته غوړي مبارکات ورکړي او بیا چې کوم نه کم کسانو سره اتحاد کړي او سر به کیږي زګه چې دا خلک او داخله چې کوم تاسو خمالوم دي چې دوی له داسې شکست ورکو داسې شکست تاسو چې کوم نه په دنیا کې بیا ساتي مړه دې مرخان به کم کم خبره یا ساتي یا درته وي. اغه چې کوم تاسو جیل تواچو په جیل کې چې کوم دی اغه بهر دغه سمره کارکونان دغه سمره ځوانان دغه چې کوم نه بیا هم اغه باندې ننګو کو بیا خاص کر پښتون چې په پښتونخوا کې د پیټې نه بالکل دی پر یو کاډي خبر چې یو سټم نشته د پیټې نه بغیر چې کوم دی ریکارډي یو خبر چې یو سټم نشته بیا هم چې کوم دی عمران خان دغه شان دی کده خلک پښتانه خوخه د پښتون څخه به یې پرېګ دی د پارټیانی مکه وي که زما په کړی کې زما په علاقه کې چې کوم نه بل دا شان دی وټون ته ودرېږي بل پارٹی ته ودرېږي ډایرکټ پچ کوم درته چې به نه در کوم دله مزه مو ودرېګه څه چې نشي والے هغه خبره چې کوم دی غر سره ډغره ده نو غر سره ډغره مو وخی بای ویډیو سم کې را دي مشه کې اهم پیغام دی من له سم اپډیټ راځین شل تاسو بشری کو زکه چې نه تصویر لګم سم ډایرکټ چې کوم ده ساده اپلوډ کوم خو دا اهم پیغام دی چې به کم کم ریکارډ وکړو سبا ان شاء الله کوشش کوو چې هغه ویډیو راوړو کم چې زمونږ د پښتنو د پاره ډیر سيټ خوند او رنگ وروړي او پیغام پکې او ان شاء الله که خیر غوړي راته خوش خبر په سبا نه ویډیو کور خو لګا ویډیو لازمي شرکې چې دغه ایمنه په خپل خپل علاقو کې مضبوط توګه سره چې زمونږ دغه سټونه واپس لاړ شي.